الرحمن الرحيم زما درود زما سلام در سره یوسا په کاغذ لیکلی نام در سره یوسا زه د تللو اسباب نه لرم ته ورشه زما خط په احترام در سره یوسه ګنهګار یم بسیار د سحر باده مدنیار ته پیغام در سره یوسه خیر دی سوال زاری می اومنه نسیمه د نصرت